پوچهانس برکی د فرزبرګ تر ډیره مسلمان میشته سیمه ده. د ورځې لخوا سړکونه آرام دي او د روژې مبارکه میاشت ډیره ښه روانه ده. خو په کیپ ټاون کې بیا د بې سرپرستو ماشومانو لپاره د ښوونځي مشر امام شانیل قاسم په سخته دنده بوخت دی. نوموړی د بسپنې په راټولولو پسې پلورنځي په پلورنځي ګرځي. قاسم وایي چې دا په روژې کې ایمان جوړونه ده او په اسلام کې د ایمان او نیکو عملونو ښکارندویي کوي. روژه زموږ لپاره یو نعمت دی. تاسې پوهیږئ دا د ځان وږي کول او له خوراک او څښاک څخه لرې کیدل نه دي، دا د ایمان جوړول دي. الله تعالی هر څه بند کړي او موږ ته یې را په یاد کړی چې واورئ، دا هغه میاشت ده چې تاسو باید د خپل ځان د جوړولو هڅه وکړئ. په ښار کې نورې خیریه ټولنې هم د اړو خلکو لپاره د خوراکي توکو مرستې راټولوي. دغه ټولنه په ټول هیواد کې له زرو څخه زیاتو کورنیو ته خوراکي توکي برابروي، خو دوی وایي چې اقتصادي ستونزو یې کارونه ټکني کړي دي. هغه خوراکي توکي چې په تیره روژه کې باید 300 رنډه یا 14 ډالره وه، اوس یې باید تقریبا دو برابره شوې ده، یعنې د 600 تر 800 رنډه پورې. اقتصادي کمزورتیا زموږ د خوراکي توکو د مرستو په ویش هم بد اغیزه کړې ده. اقتصاد مخ په ښکته روان دی او اړتیاوې یقینا په چټکۍ سره ورځ تر بلې مخ په پورته روانې دي. مګر د نرخونو لوړوالی د دودونو مخه نه ده نیولې. شالیمار ډیلایټس په فورسبرګ کې د خواږو برابرولو یوه هټۍ ده چې پیژندل شوي خواږه لري. دا پلورنځی د لمر لویدو او روژه ماتي په وخت کې له ګڼې ګوڼې سره مخ کیږي. مسلمانان غواړي چې خپل روژه په خوند سره پای ته ورسوي. موسی ایامی له 8 کلونو راهیسې دلته پخلی کوي. هغه دا مهال روژه دی، خو پرته له دې چې ډوډۍ لپاره کومه بیړه ولري، د پیرونکو خیال ساتي. دا دومره سخته نه ده، ځکه چې تاسو یې ګورئ کله چې تاسو روژه یاست، خدای تاسو ته ډیر رزق درکوي، بیا ځواک درکوي او ځواکمن کیږئ، نو تاسو نه ستړي کیږئ. تاسو کولی شئ هر څه چې وغواړئ جوړ یې کړئ، هیڅ ستونزه نشته. روژه چې د یووالي، شفقت او پیوستون میاشت ده، د مرستې په ورکولو سره دا سپېڅلې میاشت نور هم معنا لرونکي شي. احسان الله ریوزی، امریکا غږ، واشنگتن.